او یو پختانه مړه د سختو سره ژوند تیرو یو پختانه مړه د سختو سره ژوند تیرو هر خوانه ظلم پونګ عام دی مړه سبوایو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو امید لرم ته ټول به روغ جوړې او د صحت په جمع به نن سره بیا د کورمی یو خائستہ شاعر اسماعیل همدرد سره پروگرام کې میلمه دی اسماعیل همدرد نه به کومه دی خائستہ شعرونه او غزل هم اورودی سره بونه ادبی پختنې هم کو نو ټول نوار اسماعیل همدرد سره په خپل پروگرام کې د تسلیمونه او هر کله وي وعلیکم السلام ډیر مننه تاسو کوم څه تاسو ته روغللو تم وخت روغللو زه تاسو ډیر مشکور یم ډیر مننه اسماعیل همدرد صاحب د مده کتونکو سره لنډ شونته په جنګلی وکونو ډیر بخا مو نام دی محمد اسماعیل دی او تحلون سکون دی همدرد دی او د ضلع کوم تندوم کلی اوسیدونکی یم اسماعیل همدرد صاحب پروگرام به هم مخکې وړو او زمونږ په پیج کې څوک دی زیاته تر مسافر دی نو کاغو د پاره مې څه غزل چې ډلې کو نه ډېر خوان بود بالکل ورته به کو شریف کو یو غزل وای س ګرانا د دې خار مزدوري د بس نور کلی ته زم ګرانا د دې خار مزدوري د بس نور کلی ته زم بس رو رملو کې ډیوټي ده بس نور کلی ته زم او زما وطن کې اوس ار سډي دی اوس امن جوړ دی زما وطن کې اوس هر سډي دی اوس امن جوړ دی ګران رستا دا غلامی ده بس نور کلی ته زم او نه خوشحالی شته نه حجرې او نه یاران د کلی نه خوشحالی شته نه حجرې او نه یاران د کلی دلته د هر چا زنزانی ده بس نور کلی ته زم او خدای خبر سبب ری تیری کی دا به پزړگی خدای خبر سبب ری تیری کی دا به پزړگی د مودې راسی جدائی ده بس نور کلی ته زم او دبئی قطر آلین په خدای چی زندگی ختموي دبئی قطر آلین په خدای چی زندگی ختموي دلته می خواره زندگی ده بس نور کلی ته زم او نور د وطن سړو چې نو دنګ چنارونو ته زم نور د وطن سړو چې نو دنګ چنارونو ته زم د امارات سخت ګرمي ده بس نور کلی ته زم او همدرد هغه نفرت نشته اوس پښتون خوښ شو همدرد هغه نفرت نشته اوس پښتون خوښ شو شروع اوس هر چا همدردی ده بس نور کلی ته زم اسماعیل بھائی کا شعرونه او جو بلد سینوی کلام ملکل یغا به هم سره ډلې کو نو ډیر خوان بو بالکل بسره لکو س یو غدی س د یو ساعت خندا د چاره باندې لوبي وکړي یو ساعت خندا د چاره باندې لوبي وکړي خپل حقیقت خپل وپاره باندې لوبي او بچې بوډا یرا ته سور پوینو رنگ رنگ کړلو هر حکومت هر یو بادشاہ را باندې لوبي وکړي او پدین مذهب ور سره نه پوي ګستړي کړو پدین مذهب ور سره نه پوي ګستړي کړو او د زینی پیر زینی مولا را باندې لوبي وکړي پدین مذهب ور سره نه پوي ګستړي کړو د زینی پیر زینی مولا را باندې لوبي وکړي او یو پښتانه عزت غیرت پیسو نه خرڅو یو پښتانه عزت غیرت په پیسو نه خرڅو پدې خبره بس هر چاره باندې لوب او مړه ژوندون د غلامی دی ازادي چرته ده مړه ژوندون د غلامی دی ازادي چرته ده او چا مخامخ چا په شاشاره باندې لوب وکړي او په پرانا اورس کتل نکیږي خو پختون مړکیږي پرانا اورس کتل نکیږي خو پختون مړکیږي تور پنجابی بیگا سباره باندې لوب وکړي او اخیری مقطعی دی سه همدرد په ژوند بیا رښتیا نه وایم توبه مې وکړه همدرد په ژوند بیا رښتیا نه وایم توبه مې وکړه مړه د ژوند هر یو رښتیا را باندې لوبي وکړي ډیر ښه دی اسماعیل همدرد بھائی لکه زیات کار مو په شعری کې په چې شو باندې کړی دی غزل باندې نظم باندې هم په چې شو باندې زیات کار باندې مو په غزل باندې کړی دی اسماعیل همدرد بھائی د خپل پروگرام به هم پر ختمو که په اخیره کې څه غزل یا بل د کلام ملکلې یا غره سره شریک کړم به خپل پروگرام را ختم کوو بالکل به کوو چې یو غدي غزل لې څه ذهن می بند فکر غلام دی مړ سبو وایو ذهن می بند فکر غلام دی مړ سبو وایو هر خوا تیار د تور ما خام دی مړ سبو وایو او یو پښتانه مړه د سختو سره ژوند تیرو یو پښتانه مړه د سختو سره ژوند تیرو
هر خوانه ظلم په مونږ عام دی مړه سب وایو ډیر او واګدارا څه ګناه مو کړی ده مونږ ولې وجنې واګدارا څه ګناه مو کړی ده مونږ ولې وجنې جوړ تا په مونږ هر خوا الزام دی مړه سب وایو ډیر او واړه بچی مې په مکتب کې ټول کباب کباب شي واړه بچی مې په مکتب کې ټول کباب کباب شي چې اوس دا کوپر کا اسلام دی مړه سب وایو او هغه دی ورګي څه هسي په وچه مو رسوا کړي د شتګرد مو جوړ کړي هسي په وچه مو رسوا کړي د شتګرد مو جوړ کړي د پښتون نوم هسي بدنام دی مړه سب وایو او اختیار موبل ته په لاس ور دي زکه خواري مړه اختیار موبل ته په لاس ور دي زکه خواري مړه زکه عزت زمون نه اعلان دي مړه سب وایو او اخیر هغه د مکتب دي اڑاند کان دی بی زمیرو سره ژوندتی دیگی اڑاند کان دی بی زمیرو سره ژوندتی دیگی ہمدرد ژوند دی بس ناکام دی مړه سب وایو ډیر او اسماعیل ہمدرد بھائی د وخت رکوونو د یو جهان مننه د ویډیو د سره زیات مخ کې شیر کو د مونږ سره د یو مقصد وي چې څومره هم د زلې کورم شاعرون دی هغه مو د خپل د سکرین په شیشه باندې تاسو ته راوړو نو پروگرام بر ختم کوو ماته اسماعیل بھائی ته راکو اجازه د لوی الله